مونږ نور پاتو صفت نکو خو دومره به خوندم نیو چې کینی چا به خکړی او زب زچ زرداری سلزل خراب شي سلزل مال ته لسم ترمیم راکړی دی صوبی نو می راکړی دی د عمران غونته سړی دا نقطه نه رسی زرداری چې کم نه نرتوب کړی دی او غیرت کړی دی زرداری وی وای ز دې خوخه ما زکه چې پینځه کال صدر نو څنګه تابعدار وی ز دې خوخم خواته لسم ترمیم ته غالي زکه ما سره به ایمانی کی دا تلسم ترمیم د ختمېدو د پاره نن چې کم دینو هغه دا ټول گیم کوي چې دیني زرداری ته وای چې عمران سره ملګرتیا وکا چې اسمبلی کې اکثریت شي او ټو ټول میجارټي باندې مطلب چې دی اتلسم ترمیم ختم کی او ورته وای چې د جنگ اعلان مې کړې که جیل کې که د جیل نه بارم هر څه چې دی خو په دې یو شي خو پوهېږي هغه وایي که د جیل نه بارم که دننه مې اعلان مې کړی دی او د دې حکومت خلاف مې جنګ دی تر هغې به جنګ یې چې تر څو ختم کړی